اوس مینه ده نو پته به اوس ولګي چې رښتونې ده د وینې ده او که د پایو ده. مجنون قصه خو درته یاده ده. مجنون راغی او لیلا پسې ګرځېده او ګرځېده نو اولاد یو د لیلا د کور مخې ته یو ځنګل کې پرېوت. چې ځکه په دې لاره تله نو دا پړونې خو به ووینو مخ لاس خو به ووینو کله. حالانکه تاریخ لیکي چې دا لیلا ډېر په شکل نه بدرنګه وه، توره وه توره. او دا مجنون قیس ډېر خشته او ښکلی و. چا ورته وی کمبخته ته څومره ښکلی هغه څومره توره ده. نو تا ټول زړه په دې تورې ښځې جینۍ بایللی دی. وی تا زما په سترګه ورته نه دي کتلې، په خپله سترګه ګور. عشق دې ته وایي محبت. پلار بوته، پلار ټول عمر به په لارو کوڅو کې سرګردانه ته. پلار یې وی دا څه په غم اخته یم. بیت الله ته یې بوته، وی راځه چې بیت الله له دې بوځم، خدای نه سوال وکړو چې دې غم نه خلاص شي. چې بیت الله شریف ته یې بوته، د بیت الله په غلاف کې ولا سر وردن نه که. وی بچې شابه دعا وکړه چې د پې مین وی اللهم ارحني من لیلا و حبها. خدای ما د لیلا او د هغه د مینې نه خلاص که. خدای دا ما مې خدای دې نه خو مې خلاص کا. چا بچې دا ووایه چې زه پې مین ویم، بیت الله غلاف کې سر وردن نه کړی دی. او څه وایي اللهم من علی بلیلا و حبها. یا خدای د لیلا او د هغه په مینه خو په ما لږ احسان نورم وکړه، نور یې زیاته کړه. نو پلار پیل ته راکېښودی چې د خدای دې بې خو باسه ما دلته راوستې چې د غمه به خلاص شي. دلته نور سوالونه کې دا دومره پیاده مزلې ما دې له وکړې. نو دې څه وایي یا رب لا تسلبني حبها ابدا. هلته یو شعر وی یا رب لا تسلبني حبها ابدا. خدایا چې د لیلا دا مینه چارته مانه لر نه کې، دا سلب نه کې، ختمه نه کې. یرحم الله عبدا قال آمینا. خدایا په هغه بنده رحم وکړي چې زما په دوا څوک امین وایي. بابا زما په دوا امین وایي چې خدای در باندې رحم وکړي. دونه محبت. نو راغی نو په ځنګل کې پرېوت چې چېرته څه به ووینم. محبت دې ته وایي. عاشق خو د معشوقې د کوڅو سپین ښکلی کن. لقد امر على الديار ديار لیلا وما حب الديار شغفنا قلبي ولكن حب من سكن الديار اقبل ذا الجدار وذا الجدار. د لیلا کوڅو کې ګرځېدم، کله هغه دیوال ښکلوم کله دا. وی دیوالونو باندې عاشق نه یم، دننه چې څوک دي په هغې عاشق یم. نو ځنګل کې پرېوت. نو لیلا ته چا وی هغه پاګل خو راغلی دی، هغه ځنګل کې پروت دی چې که چېرته په لاره ځي ویې وینم. ځنګل کې پروت دی او عجیبه محبت هم دی. د ریاض سره خوا کې یو علاقه ده، هلته د دواړو قبرونه تاریخ لیکي داسې دواړه یو ځای مړه دي او قبرونه هم یو ځای دي. دا چې کله واده شو دی ورته په لار کې ولاړو، نو ورته ولاړو وی لږ غوندې خو ما سره یو پوټی غوندې هسې خیر دی د ګناه نه، هسې خو یو پوټی را دې خوا شه درته وګورم. وی لا واده نه ومه نو تا ته ما ځان نه دی ښولی، نو چې واده شم چېرته درځم. نو پړق زړه وچوت لاندې پرېوت مړ شو. بیمار شو پرېوت. لیلا خو لاړه. نو چې په لار راتله وی دا تازه قبر د چا دی؟ وی دا د قیس دی، د هغه مجنون. نو پې پرېوته مړه شوه. عجیبه انداز دی. تاریخ لیکي داسې. بلکې بعضې مورخین دي د تابعینو نه هم شماري. نو چې ځنګل کې دیره شو نو لیلا ته چا وی پاګل خو دلته دی. وی دی خوري سیس کوي، سس کې خونارو ته پروت دی. نو یو جام پی یو وینځ یې له ورکړی، دا والا یوسه چې دا پی وسکي. نا پی والا یوړل. وی دا کم ځای وی دا لیلا راکړه پی وسکل. تاریخ خو دومره لیکي، خو هسې زه په دې خپل ډله کې ویم چې ده به دې پیو ته څومره چورلکونه وایلي. ولې چې دیوالونه ښکلی نو چې کم پی د لیلا په لاسو د چیلی ګړې د روتې دي، نا چې دله رسېدلي خدای د غریب به تېرېدله مو که نه. پی وسکل. یو چېته مجازي مجنون چې د پی اورېدلي دی هغه راغی. هغه په ځنګل کې نږدې په ورخ پرېوته، دې خوا کېناست. اوس چې سار له وینځې بل جام یوړه، دی څه کوې؟ ویا مجنون له وړم، مجنون خو زه یم، عاشق خو زه یم. ګورې نه سر ګیرم د لیلا په عشق کې سپینه کړه. پی غوال ووایه. اوس چې پی به تلل دی بل بسکل ورخ باندې پروت و. خوار هغه حقیقي مجنون دقسې پاتې دی. نه یو ځل لیلا وی ګورو چې دا مجنون په رښتیا عاشق دی او کاسې د قصد پیو ته دیره دی.
وی لاړ شه جامې ورکړه وینځېله وی مجنون ته وی چې دې کې نن لیلا وینه غواړي ستا وینه چې جام یې وړه په دې چې چا پیس کړي دی راورغی هغه چې جام ته وکتل وی پی دې راوړل وی نن پی نشته نن لیلا وینه غواړي وی پی راوړه پی وی وینه غواړي وږې ما هله پی راوړه وی نن پی نشته وینه غواړي وی وینې والا پاګل هغه شاته ناست دی که پی دې راوړي موږ له راوړه وینه غواړي غله ځه اخوار خو په لومبیا ورځ چې ته پیس کړي چې ورغې وي لیلا وینه غواړي نو تاریخ لیکه د یو اندام نه ولې وینه راوباسي چې زما د لیلا به د کوم اندام وینه خوښه نو عاشقان او محبت خو شته خو چې پی والا نه یو کوم یو وینې والا د رسول الله صلی الله وینه خو ډېره لویه خبره ده چې د پیغمبر سنت مونږ ته دومره ګراني چې که زه وشلېږم زما وجود ختم شي خو چې د رسول الله مبارک په سنتو زما زندگی برابر شوداره نه پورته شي نه خو به دې ته اوس زما شکل د رسول الله مبارک خوښي نو دا به زما مینه زما عقیده د هغه خوښه دا به زما مینه زما کردار د رسول الله مبارک وخت دا زما مینه ده او که زما شکل زما کردار او زما تهذیب د انګریز خوښي نو زما په خیال کې دا هغه پی والا مینه ده دا هغه وینې والا نه ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه قربانېدل د هغه د اوصافو نه قربانېدل او یو د هغه په صفتونو کې عظیم صفت د ختم نبوت دی ګورې دا زمونږ عقیده ده دا زمونږ ایمان دی چې رسول الله مبارک اخیری پیغمبر خاتم النبیین نه یو پیغمبر د هغه نه پس راغلی دی او نه به راشي نه یو رسول د هغه نه پس راغلی دی او نه به راشي او ګورې یاد وساته که یو سړی په ړه کې شک کوي اوهو چې دا خبره څنګه ده ختم نبوت چې دا خاتم النبیین دی او که نه دی او ړه کې شکونه کوي دا هم د اسلام نه باغي او خارج دی زمونږ فقهاو لیکلی دي دا تپوس به هم چا نه کوي چې رسول الله مبارک خاتم النبیین دی او که نه دی دا به هم چا نه تپوس دی نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر مجاہد ختم نبوت حضرت مولانا مفتی شہاب الدین سے تاج و تخت ختم نبوت ناموس رسالت ناموس صحابہ نعرہ تکبیر کہنے زمانو دیکھے با تپوس ہم نہ کہ اور ایک اچانا تپوس کوم کہ دا مسئلہ سنگا دا دا شک دستا پزلکی زمانو کہ نہیں بنیادی خبره ده چې د رسول الله مبارک اوصاف بام منی دی د خدای رسول دی دی نبی الله د الله نبی دی دی افضل الرسل ټولو پیغمبرانو کې افضل دی دی به قیامت پر سفارش کوي دی سید الانبیاء والمرسلین دی انا سید ولد آدم یوم القیامت ولا فخر اما منی نو مینی مقصد بسی میرے مقصد خبر منال وینا غواړي تیار بچے غواړي تیار تمارنو هغه طلحه ابن برا رسول الله مبارک ورته فرمای ویلال شاه او پلار د ملک سر پرې کا راوړه وی خدای الله رسوله منډه تورې راوست شلنګ او منډه وی دل تراشه بچے اون په چا پلاران نه وجنو ښا د پلار به احترام کې عزت توقیر بکې او ما صرف کته چې په دې مینه کې ترشتونه وکنه ور پته ولګي دا کنه چې د مینه مقصد څه شو د حضور پاک تابعداري الله دې مونږ کې دا شی پیدا کړي کوم زرها قصې وکړو او ته زرها قصې ووري خو د رسول الله مبارک په شان عقیده نه داغه په شان عمل داغه په شان اخلاق کردار داغه د سنت او اتباع نه ورې مونږ به کمزور یو په دې مقصد تا ته پته نشته حضرت عثمان رضی الله عنه چې کله رسول الله مبارک د حدیبیې په صلح کې مذاکرات له مکې ته ولېږه نو هغه د لنګ راوچت کړی نو هغه ورته وایي خپلو رشته دارانو وی عثمانه دا لبړې دې ښکته که دا لنګ دې اوچت کړی دی خلک در پورې خاندي او ته څه وایي اوهو وی اترکو سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم لهؤلاء الحمقاء دې قمقلو د وجې د پیغمبر سنت پرېږدم حالانکه دا لباس والا سنت عادي سنت دی
دا ټیک ده چې د ګیټو نه ښکته کول جرم دی، ګناه کبیره ده، جر الازار ګناه کبیره. خو دا نیمې بډې ته خاتل داسې عادت دی، نور ګیټو نه اوچته که اگر که نیمې خپې ته نه رسېدلې. او سوی والله قسم خوري زما د په الله قسمي هذه موضع عذرة رسول الله صلی الله علیه وسلم، دا د پیغمبر مبارک د لږ ځای دی، ځکه مې په دقه ځای ساتلی دی. نو چې بس پته ولګېده مینې محبت